अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू څنګه مرګرو خیر برابرۍ ان شاء الله مرګرو امید لرم تاسو به ټول ټیک ټاک یې نو مرګرو زه يم ابرار خان تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل نو مرګرو څنګه تاسو پته تاسو ما بل ویډیو کې ویلو چې د یوټیوب متعلق ز کورس شروع کوم او نو دا کورس شروع کو کنه نو ډیر مرګرو ته کامنټس وکړو چې لکه تمنګ ته یوټیوب متعلق کورس شروع کا د چینل نواله د هر قسم طریقه راته وخم زه تاسو ته هم نن پر اولنی ویډیو کې درخېما چې څنګه کولای شئ چې د یوټیوب چینل په صحیح طریقه سره جوړ کو صحیح شو مرګرو نو زه به تاسو صرف په نوې ویډیو کې هم دسی درخوایم صحیح شو مرګرو نو دسی مخکې به زه د یوټیوب متعلق به ټول کورس پوره کوم په پښتو ژبه کې او په صحیح طریقه سره صحیح شو مرګرو او بیا هم چې تاسو څه سوال یې که زمونږ نه څه شي پاتې کېږي په ویډیو کې نو تاسو موږ ته کامنټس کولی شئ په واتساپ باندې را سره هم رابطه کولی شئ صحیح شو مرګرو نو دا د یوټیوب متعلق کورس سټارټ کوو ډېره په صحیح طریقه سره د دې ویډیو آغاز کوو ډېر په صحیح طریقه سره صحیح شو مرګرو نو نن صرف د یوټیوب چینل جوړو صحیح شو مرګرو نو راځئ چې دا ویډیو سټارټ کړو صحیح شو مرګرو که مرګرو که چې تاسو موږ دا چینل سبسکرایب کړی نه وي زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په غنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو نو راځئ مرګرو چې دا ویډیو سټارټ کړو نو خامرګور تاسو په خپل موبایل کې یوټیوب اوپن کړئ صحیح شو مرګرو تاسو په خپل موبایل کې یوټیوب اوپن کړئ تاسو څنګه په خپل موبایل کې یوټیوب اوپن کړئ تاسو بل تر راکچې لوګو ښکاري تاسو په دې باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو که چېرته تاسو مخکې څه جیمیل جوړ کړی خو نن زه تاسو په صحیح طریقه درښیم تاسو نوی اکاونټ جوړ کړئ صحیح شو مرګرو نو په صحیح طریقه سره در ډیسکس نو مرګرو تاسو په دې خپل په دې چینل لا کچې ایرو چې تاسو ښکاري تاسو په دې باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو که مخکې تاسو چینل جوړ کړی نو تاسو به پرېږدئ صحیح شو مرګرو چې تاسو پرېښو نو تاسو دلته په دې پلس په دې نشان باندې به کلیک کوئ یو نوی جیمیل جوړو په صحیح طریقه سره د یوټیوب چینل جوړو صحیح شو مرګرو تاسو چې ورې پلس پر نشان باندې کلیک وکړو نو لږ صبر به ورته وکړئ نو خامرګرو دا تاسو لیدای شئ دلته دا تاسو ته لاندې ښکاري صحیح شو مرګرو کریټ اکاونټ صحیح شو مرګرو تاسو پر کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړئ تاسو څنګه په کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړو نو تاسو دلته په فار مای سیلف باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو دا لاندې د بزنس کاروبار لپاره تاسو په فار مای سیلف باندې کلیک وکړئ تاسو څنګه په فار مای سیلف باندې کلیک وکړئ مرګرو دا تاسو لیدای شئ دلته موږ نه وایي چې لکه تاسو خپل اولنی نوم ورکړئ او دلته بیا تاسو دویم نوم لکه زما نوم ابرار نو دلته به خان صحیح شو مرګرو دلته به تاسو اولنی خپل نوم ولیکئ ابرار زه خپل نوم لیکم دلته صحیح ده مرګرو دا تاسو لیدای شئ دلته ما خپل نوم ولیکو صحیح شو مرګرو په صحیح طریقه سره تاسو دا قشان خپل نوم ولیکئ چې نوم مو ولیکو بیا تاسو ته نیکسټ دا بټن ښکاري تاسو دلته پر نیکسټ پر بټن باندې کلیک وکړئ او دا به نیکسټ کوي صحیح شو مرګرو دا تاسو څنګه نیکسټ کوي مرګرو اوس په صحیح طریقه دې سره تاسو وګورئ دلته خپل عمر ښه صحیح سلیکټ کړئ صحیح شو مرګرو دلته تاسو خپل عمر ایر صحیح شو مرګرو تاسو خپل عمر و سلیکټ کړئ نو زه خپل عمر سلیکټ کوم 2005 صحیح شو مرګرو تاسو خپل مطابق عمر یا سلیکټ کړئ صحیح شو مرګرو او دلته تاسو د منث صحیح شو مرګرو تاسو خپل میاشت چې په کوم میاشت کې پیدا شوی یا سلیکټ کړئ زه میاشت سلیکټ کوم او ورځ ډے یعنی ورځ به تاسو خپل سلیکټ کړئ صحیح شو مرګرو اوس تاسو دلته ښکاري دا جنرال صحیح شو مرګرو وایي لکه تاسو یا فیمیل یې لکه تاسو زنانه یا میل یا سړی صحیح شو مرګرو نو زه دلته میل سلیکټ کوم ځکه چې لکه تاسو جنۍ نو که سړی زه سړی ما سلیکټ کوم میل صحیح شو مرګرو نو تاسو بیا دلته راشئ بیرته پر نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ مرګرو ویډیو سکپ کوئ مو ځکه چې په صحیح طریقه سره تاسو نن درخیم چینل جوړ کړئ مرګرو اوس به تاسو دلته خپل دغه ورکړئ صحیح شو مرګرو یعنی تاسو خپل جیمیل ورکړئ صحیح شو مرګرو دلته زه جیمیل ورلیکم مرګرو ما خپل جیمیل ولیکم تاسو خپل جیمیل په صحیح طریقه سره ولیکئ او چې جیمیل درته یاد وي صحیح شو مرګرو دا جیمیل ما ولیکو دا به ځان سره خپل یاد ساتئ تاسو خپل جیمیل ولیکئ او ځان سره یاد وساتئ صحیح شو مرګرو بیا به په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ نو چې بیا هم په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړو نو دلته اوس پاسورډ دی صحیح شو مرګرو وایي دلته پاسورډ ورکوئ نو هغه پاسورډ به تاسو هغه ورکوئ چې تاسو ته بیرته یاد وي صحیح شو مرګرو نو دلته اوس زه پاسورډ ورلیکم نو مرګرو دا تاسو لیدای شئ ما پاسورډ ولیکو صحیح شو مرګرو خو تاسو پاسورډ ځان سره یاد وساتئ په څه کاغذ باندې به ولیکئ پاسورډ به هم صحیح ولیکئ او بیا به راشئ بیا پر نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ نو چې بیا هم په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړو تاسو به دلته لاندې لاړ شئ صحیح شو مرګرو لاندې چې لاړئ نو تاسو دلته پر یس باندې کلیک وکړئ پر یس باندې تاسو کلیک وکړو نو تاسو دا کدی شي زمونږ چینل جوړ شو صحیح شو مرګرو تاسو کدی شي زمونږ چینل جوړ شو ابرار خان په نوم باندې او بیا به تاسو لاړ شئ بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو تاسو بیا څنګه په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړو نو تاسو بل لږ لاندې لاړ شئ صحیح شو مرګرو دلته تاسو پر آی اګری باندې کلیک وکړئ یا آی اګری دا تاسو لیدای شئ تاسو پر آی اګری باندې کلیک وکړئ مرګرو تاسو څنګه پر آی اګری باندې کلیک وکړئ لږ انتظار به وکړئ زمونږ اکاونټ راکولاو شو نو سو تاسو پر خپل لوګو باندې کلیک وکړئ یعنی دا زمونږ چینل شو صحیح شو مرګرو تاسو لیدای شئ دا چینل به لاسې لږ کریټ به کوي یا چینل کریټ کوي صحیح شو مرګرو تاسو چینل کریټ کوئ نو به رجسټر کوي
خمر کو دین دا زمونږ چینل نوم شو صحیح شو مرګو ابرار خان یعنی دلته اوس ویډیو نشته نو اوس زه تاسو ته سبا درخیم چې په دې باندې دویم تصویر څنګه لګو نو راول لازو په دې باندې دغه لګو صحیح شو مرګو یعنی په دې باندې کم لوګو چې راغلی لګو لوګو د لګول لپاره تاسو پر کیمرا باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګو راته کیمرا تاسو لیدئ شئ تاسو پر کیمرا باندې کلیک وکړئ چوز فرام یو فوټو صحیح شو مرګو د خپل ګیلري نه به یو فوټو راوالئ چې تاسو په دې باندې هغه ولګوئ صحیح شو مرګو زه خپل ګیلري نه یو فوټو رالم مرګو زه خپل ګیلري نه یو فوټو دا ما سلیکټ کړ صحیح شو مرګو دا تاسو لري سلیکټ کړئ ځاسې به لګ برابر کړئ صحیح شو مرګو چې برابر کوم تاسو بیا ته پر سیو پر بٹن باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګو درې سیو پر بٹن باندې کلیک تاسو وکړئ صحیح شو مرګو تاسو څنګه سیو په بٹن باندې کلیک وکړئ لکه صبر به وته کوي مرګو دا تاسو کته شي زمونږ دا فوټو په ولګي خو خیالي مرګو ته دویم تصویر چې کم لګي دا یعنی دا په ونه لګي صحیح شو مرګو نو د دې تصویر لکه دا عام یو تصویر نه لګي د دې تصویر دا خپل یو چینل آرټ و جوړه او بیا په لګي البته په دې باندې ما ویډیوګان جوړ کړم دي خو په سبانه ویډیو کو زه تاسو صرف دومره در وخایم چې تاسو دا چینل آرټ جوړ کړئ بیا په ولګي صحیح شو مرګو ډیسکرپشن پرې کې تاسو لکه څه قسم څه لیکي لکه په دې چینل کې تاسو دا ملاوي وغیرہ په تاسو کار دي صحیح مرګو نو پرې کې چینل کې تاسو هم دومره درو خو په سبانه ویډیو کو تاسو درخم لکه دویم چینل لکه تاسو اوس یو چینل درخم پرې کې را دویم تصویرونه پرې کې نشته او پای کې نو زه تاسو کام درخم چې دا څنګه دویم نو مرګور دا تاسو لیدئ شئ نه لکه دا زمونږ د چینل اولنۍ نه لوګو خو موږ ولګول خو راکم دا دویم تصویر چې تاسو ښکاري دا په موږ ونه لګاو نو زه تاسو په سبانه ویډیو کې درخم چې دا څنګه دا تصویر څنګه جوړ کو صحیح شو مرګور دا چینل آرټ دی ته ویلې شي دا چینل آرټ څنګه جوړ کو بیا په چینل باندې څنګه ور ولګو صحیح شو مرګور نو دا چینل اولنۍ ویډیو سبا دویم ویډیو ته انتظار کوو چې دا چینل آرټ څنګه جوړ کو او بیا په چینل باندې څنګه ولګو صحیح شو مرګور نو هم دومره تاسو په سبانه ویډیو کې درخم مرګور دا چینل ور سره سبسکرایب کړئ ضروري او په غنټي نشان باندې لازمي کلیک وکړئ صحیح شو مرګور نو مرګور دا زموږ د چینل اولنۍ ویډیو وا نو سبانه ویډیو مس نه کوئ انتظار وته کوئ ان شاء الله مرګور سبانه ویډیو ډیر ضروري ده صحیح شو مرګور نو د الله فامان او زموږ د چینل ور سره ضروري سبسکرایب کړئ